او یو کسانو جو دریم نمبر بیان کی قال معاذ وی قال کہ حضرت معاذ کرا کہ جسوان کو جبریل درویدن بہاد آمہ کے دیشو ایک تو کم افضل نتاسو کے بدر وانا بدرنا نکتا میں پریشتے کے بدر کے حاضر لی بدر فرشتو افضل لی وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا يزيد قال اخبرنا يحيى قال انه سمع معاذ بن رفاعة ان ملكا ودا معاذ متابعي مرسل شو لیکن محکم در بلار در تغلی کنیا بلاری مفتیدین شو کنیا محکم بلاری کا صحابی لی رفاعة لی ان ملكا يوم اجتفار فرشتہ جبريل لی قال يحيى ان يزيد بن الحق اخبر يزيد بن خبر يحيى كأنه كان معه يوم حدثه معاذ كأنه كان معه إلى يحيى يزيد يحيى ساسا يزيد يوم الأرض حدث جبريل كريو ليحيى يزيد معاذ حديث يزيد معاذ حديث بيانه ذا شاكر ذا وصلنا فقال يزيد قال معاذ إن الصائد هو جبريل وبه قال حدثني إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عبد الوهاب قال حدثنا قال المعرفة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم بدر هذا جبريل وما جبريل إذا جخل متخكار أخذ برأس فرسه آخذ برأس فرسه سر مراد واجبني عليه أداة الحرب ولي الإنسان بشكل كيو خاصية الإنسان في وحكيه نباقي أسفل من يسوريه أو سامان الجنة استعماله يا الله فرقا باب دا فرستقا ما تقول لهم کله چې جنگلاس شو نو جبريل عليه السلام پسو فرس باندې سور وراله پسو فرس باندې سور نو مراد الله بارک کیږي نو حضور پاک راغی وتوی یا محمد ما شاء الله صلى الله عليه وسلم ان الله بعثني اليك يا محمد صلى الله عليه وسلم ان الله بعثني اليك حتى الله مفارقك حتى ترضي جب بتانا نہ ملا کہ کتنا تو خوشحال ہے ارزیتا خوشحال ہے تو حضور پاک فرماتے ہیں نعم نبی اللہ ان اللہ امرنی اللہ مبارکہ ما تعالی حکم میں بتانا نہ ملا کہ حتى رزیتا اللہ ملا کہ کتنا خوشحال ہے فرزیتا حضور پاک فرماتے ہیں نعم نبی جبریل ایدی اشتاده باب مختبات متعلقات در بدری پر اشمالی وبه قال حدثني خليفة قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا سعيد بن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال مات أبو زيد بن قيس بن سكن أنس ترى قيس بن سكن أنس ترى بلا مات أبو زيد قيس بن سكن وفاة ولم يترك عاقبا أو وارث بين قوم وارث كسو كمنو وكان بقية مناسبة دباب له نحن خبر كتاب الميراث كراشي وكان بدريا لمناسبة شو وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني يحيى بن زيد بن القاسم بن محمد عن ابن خطاب ان ابا سعيد بن مالك الخدري ابو سعيد بن مالك الخدري قدم راعي من صفاء ابو سعيد تسافر معه فقدم اليه اهله لحما بلحوم الاذاقي نو اهله تقربان وخور محكرا تقربان وخوي دوحا فقال ابو سعيد الخدري ما انا باكله نقول له وعدون كلمه ولي لا رسول الله مبارك يوكان قربان وخر درو دنيا حرام کړو چې قربان وخر درو دنيا تا باق الاحد نو سبوذ په وړي روپیاو مطلب دا چې درو د کې بودی له خلاصو دي نشي او درو نو پس په چاول تاسو مانه دي نو پر غریبانو د ګور کې فقراو له ورکی نبی رسول الله تعالی بما تاسو ته پروس کاروي چې درو د نزيات په قربانه په خانه پرې ما مطلب دا چې تاسو په چیرې کې غریبانو له ورکی با حرکت احد اوس پر اصالیا اوس یو چولې شي او ورسته خوړې شي نو دا مناسب نو ما انا باكله لن اكيد له وكلمات اصل سوالهم فندل الى اخيه لامه اخي في ورطه مور نے بتلا نے وقال بدريا سے مناسبت شو لقطاده ابن النعمان دے دوسروں بدری بدے کرا یو ابو سعید الخدری على سعد بن مالك او یو قطاده ابن النعمان فسأل سؤال کو ابو سعید قطاده إذا قصد قربانه وحالة قربانه كيف ولا فقال على تبي قتالا لأنه شأن لهذا سفرك بعد سفرك زاد سفرنا بس واقع شبدي وأمر النقل
لفظ نسخ لفظ ناقص یو ناسخ لماذا ارسل ناسخ دے كانوا ينهون عنه چې صحابه به منی کولی شو چې اکل الرحوم د اضحى بعد 3 ايام دے ادي ناسخ راغلی مستقرين اخرى. وبه قال حدثنا ابن عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو سلمة عن هشام بن عروة عن أبيه قال قال الزبير زبير وين زبير بن زبير ابن العوام لو حضور اخبار تذكرون زيد هذا النسوفيين أسوي بمناقش مرتبة عبيدة ابن سعيد بن العاص أجيب له ولك سعيد بن العاص نقطي يوضع 10 مباشرون لا يبدري واه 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 لا يبدري أرضي عبيدة كعبر سنة نجد جاكسون سعيد عبيدة سلام يلوشون وهو مدجج مدجج أو مدجج إيه أنا شاهده جدالي موسطة كي پڑکڑی سے بستریت کا ہے हेलमेट है जो लो हेलमेट दादा से मस्ती करता हुआ मां हेलमेट है जो ले हेलमेट अब आगा हेलमेट को गनी सिर्फ सर के हकारी ले से को तरह रसी ले औलाद ने करे वैसा नहीं करे लो आखिर पास है तक जरा जो लो दास ले जूली जला दुनिया पर तकरीबन बनी और नामन औलाद ने को तरह रसी ले जिनवा की पूरा असर न है सिर्फ सर की मदद देता है لا يلامح إلا عيناه نشري تلدنا مكسر كده وهو يقنع يكنع داخل بنيا سوى أبو ذات الكرش ما تفكر अब माता सुधरे पकड़ा में अरबी के साहिब तब ذات मुबहम दे जाहिर दे ताकीद लगा दे और करिश आला में हटे तब आला में हटा तो जिदात जाहिर के माना से ज़खावत आला में हटे ये समाना जो पालावान قانون دا چې جامعه دخي بلد وجود وخي مهدا حاضر ملا او چې جامعه ده نه وای ګڼ وړای نو بیا د وجود ته پورا ډوډۍ صفانه رسېږي دستونه وخت نو وجود کمزوري نو معنا دا چې د ابو ذات کاري سمانا ابو الکارشدار دایت کا تاکیدن نے مفهوم وته وای د دغه اعلام دي خاوند د پالاوالي نو فقال نستطيع بيانه من وجود فواسطه پټو نو خدای قوم دي نو دې پیژن به انا ابو ذات الکارش دا با میدان یې په یو ورو بچي نو په دوه ورو بچاو نو دوه څه هغه ما راځي کې نه ګوسبادو ته پته ولګي نو دوه سره یو ورانه دغه وعنزه وته عنزه هغه دې ته وي اذا امسانه خدای او د دې نه وړي دا امسانه خدای هغه امسانه عصوا او د دې نه وړي او دوه سره عنزه چې وی انا ابو ذات الکرش او د په ور ټوک کړی نو په دې په داسترو کې وو نو په پټو دا په دې نه ولګي دا په داسترو کې تاسو شیشلا او چې په داسترو کې ولګي دا نو نه دې دماغ ته ونه أما هنا أنت فحملت زبير ما بحمله بالعدد فرعلت وجعلته المؤمن وهذا في عينه فاسترد ذلك فما تمر داشو مناسبة مقصده لزبير بدري أو دعا سعيد بن العاص بن عبيد وجهه قال هشام ألك ذا تعليم من هو عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو مسامع عن هشام بما تخبر من الشير لزبير قال أتبيني عمل نکوي د هشام خدا زبير نکړي او ملاقات یې وسره نه دي شي اما کې ورو تا خبره کړې و او د دې قائل نه ذکر دي چې زبير نه کړې ویلا کډ وځاتو ما ته وله ویلې نه ته رستا نو څنګه ورو لږی نو په هغه کې نه ده خطر نو ما ولا پاسه پکې خاودا او لاس مخکته کا چې شي روباسي لاس مخکته لاس مخکته کوورټ شو او پورا زور نه ولګاو نه دا نو دستان جاری دي چې تاسو ودارې وندې برادرانو پیږي کنه ودارې بیا نه ودارې را باندې شي دا کارو کې ورغلې و او په دې ته چې مخکې حدیث هشام نقل کړي د دوبه نه پواسطه د تاجر ورولې د تواسطه نه معلومه ما دا خبره ملو شوی و یعنی پواسطه کا ورولې په جاویری د زمانه کې دوبه قال وي لقد ولد كيف خذ اخبر عليه على راسه دا وبره پسار باندې نو ثم تمتع وجود شما لاس میں اغنی دیوی اخلاو رسو وجود شم کانا جودو ورطاقت مدو اندرات واجنی ربیو بسترا
رو میں اصطلاح وطن پر حال میں کہ مات شوی ہوا توشوی ہو طرفین منورات توزری اور ان کی وردری برا توشوی قال عروتو عروی فسائلو نوکو دام تعلیق امام مقتدا دا عرضام ارسال جو سن لکا عروت مدافعینی فسائلو نسوالو رو او کینی شکلار ورطا قصہ کری دام امکان للی فسائلو نوکو مقتدا زبیرنا یا خدا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمال عراقہ فاتاہو زبیر مرفوع زبیر تراجی دی فاتاہو نورکا زبیر علیہ السلام ترکیہا مقدر کارنیزا فلما قبل کی وفاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم ماخذہا روانشتا زبیر حاجی دی لرا ثم طلبها طلبو کس زبیر ابو بکر برمان ادا کرتا پی بدر کے زبردست جہاد کرے لی فاتاہو ایہا قید لگا فاتاہو ورد زبیر ابو بکر تحیہ حدانیزا فلما قبل ابو بکر کی وفاق شو نسألها نبی اوپر آوانشتا لکا علیتو نسألها نبو تقین دیر رکیہو زبیر عمر فاتاہو نورک زبیر عمر تحیہ حدانیزا فلما قبل عمر اخدها زبیر آوانشتا ثم طلبها یا طلبو کتنیزیلا عثمان بن زبیر نرفاتاہو نورک زبیر عثمان تحیہ حدانیزا فلما قتل عثمان جو عثمان شہید کو واقع شہید آل علی یا آل محمد خان علی سلام اگلے ورقہ وطلبها عبدالله علی نبی عبدالله بن زبیر وقت جلال رکھتا وکان عنده وقتا قتلا نبی عبدالله بن زبیر صلوات تراغی پونچی شہید شو نیوم آغت نمرون بی اصحاب صالحین جو بر يوم علي ولد بلنا لبلد الشريعة والمسيشة وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائد الله بن عبد الله أن عقبة بن الصامت كان شهيد بدر بمناسبة شو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بايعوني حديث شبه لك بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا أبو الرطير شو بدأ تمر دي روجه وقال بدري وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا إخوان عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن زبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أبا حذيفة رضي الله تعالى عنه وعنه وكان ممن شهد بدر بمناسبة الدواء يا أبو حذيفة بدري أبو حذيفة بدري مع رسول الله وشهود بدر في رقم مبارك تمنى سالم متمنى كريم سالم غلامو ظرف فیکا ندی ابو حذیفہ بیجنے عتبہ زویلے نجال بیلے رکھا عتبہ جے بدر کے کر لانی بدر کے سوک کو زندہ ہوگا مردار شکرانی عتبہ ندی ابو حذیفہ سالم متمنى کرو اگر زمانہ کی متمنى جائز حضور پاک نے ابن حارثہ متمنى کرو جدا اور بے والا رویت پر نکاح کرے ہوا وانتا حرو بنت اخیه والا رویت پر نکاح کرے ہوا ہند بنت ولید ابن عتبہ ان عتبہ جو کنیا اور ولید ابن عتبہ جو ولید اغم بعدی سے مردار کرے ہوا بدر کی ندا ولید پوری وقت پر نکاح کرے ہوا وہو دا سالم سوکتے مولا معتق دا یخدن انسوار کما تبنى آل دلگوا اذا تجي مصدر يا ابو حذيفة متبنى کرے سالم لرا کما تبنى لکسی متبنى کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زید بن حارثہ وكان من تبنى الرسول تجاه متبنى کے وبكل بجاہلیت کے دعاه الناس اليه خلق زید بن محمد سالم ابن ابو حذیفہ اور میراث میں مولوی دا میراث دا رجلنا چاہے متبنى کرے سب لے خلق زید بن محمد پر اور میراث میں دے حتى انزل الله تعالى ادعوهم لآبائهم اللہ حکم مجبار ادعوهم لآبائهم والبدر ابن محمد نوائي المستوائي زید بن حارثہ نتتبع سالم ابن ابی حذیفہ با سالم تا ابن ابی حذیفہ اور سطر ارتکابه فجاء السهلة نسهلة دخل الدوار يوم القيامة سهلة دخل على حذيفة رسول الله مبارك لرا بلا الله رسول سالم محمد نے کچھ ساتھ ہے ہم بھی کرے ہم متمنا کرے اور زما خاون خپل ور ورته نکاح کړي اوس حکم راغی چې تاسو بچی نه د پرده نه کوي نو تاسو ته رسول الله مبارک ته په والا ورکړه دوه په لای بچی ودی دا رسول دی یا ولې سره دې ورته کوي او بل د دوه کارونه پس مو حرمت درجات راځي نه ضروري جواب خدا دې چې په ورکلې
أروس مصاصات إلى ذهن خبر خاصة لكن دو کالا بس جردات ثابتی بلا خصوصیت صحابی شروع تجھے کہنے کا خصوصیت صاحب ہے اور بات دیکھے سے اور دیکھیے تو جواب نور کی کتابوں نے کہا کہ ولا شیخ تبرتا کو دلتا مختصر شوا ندلتا مناسبت دبا بسر مولانا سے ہوا ہے ہم نے ورطا مناسبت دبا چی ابو حذیفہ بدری دے اور بسیش مولانا سے وبه قال حدثنا علي بن عبد الله مديني مراد قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معاوية ربيع كان ذلك معاوية وقال في بدر كي معاوية ومعاذ معشوقان أغلبوا يدا أو ذا معاوية بدر كي شيء قال دا ربيع سوي دخل علي داخل في مما نبي كريم صلى الله عليه وسلم قد فعل صاحب لي عليه بما وعد الشباب وعد تبونية ولي خبر ہے قانون بدل مجاہریت کی ٹھیکہ نہ بچاواتا ہوگا تو خیمہ میں کون کیوں نہ کولا بل کون انگر کی بے خیمہ نہ کولا اب ایسا مزینہ کا تو خدا بے خیمہ نہ آواز یا کہ دور پورا ہو تو بل کون کی بے خیمہ نہ کولا نو ربے بے خدن تموت میاش کی بے خوشحالی اکڑا یا بخبل کون کرانتا ہے نو یہ بے بنا علیہا الخیمتا نو اس کا بے خیمہ جوڑائی کہ بے نہ جوڑائی نو خلق دوادن پر دنیا او یا پا بنا سر تعبیر دے نو ایک ناس پیغمبر مبارک بارا فراشی کو بستر دما کمج جیسی کمینی یہ خطاب دے خالد تک ہے اے خالدہ کہ جلوس سے کمینی لگا تجمع سر ناس تجمع سر پکڑ کے ناس دے تتا سر اثر مدور پاک کے ناس مجلس مصدری میں میرے جلوس یا مجلس سر پہ مکان کا بدید ناس دستا یہ تکم دے ناس دے تکر تکے ناس وجوهريات او جنكيه وجوهريات تصغير جاريات لماشومان جنكوتا ماشومان جنكيه تصغير نغالي ربينه يضربنا بالدف دف تمبر دف ستوي بيوم طرف باندې دغه لګیدلی دا کپڑا بل طرف باندې اوپر د تمبر او زور دوايا تمبر یو طرف باندې سامان لګیدلی هغه وایي بل طرف باندې سره يضربنا بالدف تنبليه يندبنا او ندبيه مرسيه من تخرج قتلت شهيدان شوي من آبائه من الرقار الذي جينا كونا تاکہ کبھی معشومان جنہیں کہوے لارنا مراد دارم کی دیشی درم کی دیشی نکم کی دیشی جب بدر مناسبت دبا دیتا شو جلدہ جنہیں کو پلان نکونا اور درنا بدر کے شہیدان حتی قالت جاریت اليوی جنہیں پکے وفینا نبی یعلم ما فی الذی اندر کے دوے فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقولي هكذا كما فعلت غد نشتا لا قلت في شنوه والقرب لا معجزيني لا معايا وقولي ما كنت تقولي ما كنت تسويها معايا اس پر سوال نازی جو حضور پاک سنگا ناوی جنہیں سر بیو دستر کینی نبعد حضرات قل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم لیکن دا ٹھیک نہ تھا ٹھیک تھا جب پیغمبر زیاد مستحق زیاد اولا و اقرب دے لیکن سطر جسنگ پر دولا کیا حضور پاک میں بیٹھے نو دا آغا زمانہ وچے دا حجاب خیتون نو نازے نمخ او دا لاس سطر نو خلق پر کلاو یو بل کرد لاتے لکوت دینا رشتہ داران یو بل کرد دینا روڑای بے میں ہو جائے پڑا ابو طلحہ او خدے دا غمیل مصر یو دے روڑای نخوڑ یونی بے مطلقا دا رومیہ زمانہ حجاب نمخ کے دا مخر دا مرے دا سر سٹر دا سر دا لاسونو دا خو دا سطر نو صرف حکم کرو کیا کر دے موار بول کرے اجازت موارے اجازت موارے اس سوال کرو جٹی کا سطر کونو لیکن یوادی نرے دا قانون دے عرف دے کہ بس سوال واد کیا کر دے نہ یوادی کو لگے نستے او بلا میلمانے بھی تدی جنے خاون حضور پاک صلی اللہ صحابہ بخام خاناس خیر اخلاص ریمہ سفر بلدہ ریمہ دا چی دو فلیو دا خوشحالے پر وقت کے دو فوہد بالکل جائے ہم نے تفصیل بردازو لذبت ترمیدی کے قوم خان کتابوں نے کہا کہ بلش انت تفصیل قوم کہ کم یو دو جائز جو کم جائز نرے انت پورا راضی ومن الناس ما یشری لہو الحدیث
کنټرول برازي هلته مخکې تفسیر کوم دلته کې مه غواړه او بالمرثیه جایزه شوه د مړو مرثي ویل داسې معلومه شوه او پیغمبر مبارک عالم الغیب نه دی خپل عبادت وکړم دې معلومه شوه وبه قال حدثني ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام بن عمار بن الزهري قال وحدثنا اسماعيل قال حدثني اخي كان كتب عبد الحميد عن سليمان عن محمد بن ابي عتيقه عن ابن شهاب الزهري ماذا حدثنا الشهور عن عبيد الله بن عبد الله بن عقبه بن مسعود ان ابن عباس قال اخبرني من ابو طلحه خبرنا صاحب النبي عليه السلام وكان قد شهد بدرا نقل مناسبه ابو طلحه بدري او چا سره شهود کړي سره رسول الله صلی الله علیه وسلم بدر شهود دې پیغمبر مبارک سره دا اسدا حضور پاک نو اخلي خپل من خبر تفارا انه قال يتفضل ولا تدخل الملائكه بيتا نداخل الفرشتي هذا قوتا لكلام فقيه دري كلام مستثنى لبلوغ النصوص يوبا كلام في زوجه رسالته يوبا كلام في اختيار كده يوبا كلام جدو شيء مسافر زوجو زوجه والا والا او كل شيء والا هذه بلوغ النصوص مستثنى ولا سورة او انا بيت فيه سورة لا داعي لا تدخل الملائكة ولا شاء ضائد تأكيدا لولي نلاحظ الفرشتي بيتا فيه سورة يريد كم سورة؟ سورة التماثيل التي فيها الأرواح لا أريد أن تشوف قلوب يروح بكيوي سمعت؟ لا غير تصوير خير لا أقول التصوير خير الذي يروح بلده لا غير الممنوع وديك مبدأ كلام كل دماغ ولا لا دعوة وضرب بدلا يصابته التصوير كديجيتال كاميرا او كده موبايل او كمتحرك فيديو او غير متحرك ده ټول حرام دي او په ماسوات کې مستاولي جواب ورکړو ما خو ځان نه لري چې واسه او چې خلک په څه وسه ده ټول حرام دا په دلایل ثابتو اوس ټول امت وایي چې حرام دي مخکې په کراچۍ یو مولا نومي چل پکې پکې کاو اوس هغه په اور کړی دا حرام او دغه خپل باب را روان دي خپل ترمذی کې را روان دي بخاری کې را روان دي انت تصویر انت بیان نه کړو بس په کومه نه په دې باندې حدیث وګورئ بلکې دا